DCA ډالر کاست ایوریجنګ دا نوم به ډېر کم خلکو اورېدلی اوسي. زیاتر د انویسټمنټ ریلیټډ خبرې دي. څوک چې هم انویسټمنټ ریلیټډ کارونه کوي، کرپټو کې کار کوي یا داسې نور زیانو کې سټاک کې کار کوي، هغوی کېدای شي اورېدلی اوسي. دا وایي چې شي ته څه رقم ته استفاده کېږي، فایدې څه دي، نقصانات څه دي. په دې باندې راځو نن خبرې کوو. خو دې نه مخکې چینل سبسکرایب کړئ، بل آیکن باندې کلیک کړئ چې نور داسې ویډیوګان راځي تاسو تر باخبر اوسئ او خپل دوستانو سره شریک کړئ. ډالر کاست ایوریجنګ څه وایي؟ موږ دوه رقم ته انویسټمنټ لارې لرو. یو ورته وایي لمسم، څونه پیسې لرې، ته $10,000 مثال لرې، ته $10,000 یو دمې اخلې، په یو ځای کې انویسټ کوي، په یو مارکیټ کې چې هر شی اوسي. او DCA چې ته وایي چې هغه پیسې ته تقسیموي، مثلا 10 قسطه یا 20 قسطه، هر قسطې یو مشخص ټایم په حساب، مثلا هفته کې هر هفته ته هغه یو قسمت اچوي په انویسټمنټ کې، یا په میاشت کې یو قسمت اچوي. مثلا $10,000 لري، میاشتې $10,000 په هغه ټکنالوژۍ کې یا په هغه انډسټري کې، هغه سټاک کې ته خپل پیسې د اچوي. دې ته وایي DCA. اوس فایده څه شی ده، نقصان ته هم راځو که چیرې ته یو وار دا پیسې واخلې او په یو مارکیټ کې ته انویسټ کړې، او مارکیټ نه تاسو خبرې چې جګیږي او ټیټیږي. که چیرې دا مارکیټ داسې حالت کې اوسي چې هغه خپل پیک ته رسېدلی اوسي داسې، او ته دې ځای کې خپل دا $10,000 ټول انویسټ کړي او داسې لاندې راشي، هغه که مایکروسافټ کې انویسټ کوي $10,000 کې، فکر وکړه که تا ته 200 شیرز تا ته درکول کېږي، مثال درکوم، یو دم لاندې راشي، تا د هغه شیرز پیسې راکمیږي، یعنې تاوان کوي پکې. DCA څه کوي؟ ډالر کاست ایوریجنګ تا دلته $10,000 واچول پکې $10,000 نه، مطلب 10% د خپل پیسو. بله میاشت کې چې ته خپل هغه $10,000 اچوي، کېدای شي دلته راغلی اوسي، بله میاشت کې $10,000 اچوي، دلته راغلی اوسي، بله میاشت کې $10,000 اچوي. نو داسې د ده ډېر زیات مخه نیسي د څه شي، د تا د تاوان. نو دا یو کال کې چې څونه دغه پرایس جګ او ټیټ شوی اوسي، ته هغه تاوان نه بچې. نو ایوریج کاست یې ته رانیولی شي د یو کال. اوس که چیرې تا یو دمې لامسم پیسې ټولې ور واچولې او تا ته 220 شیرز د مایکروسافټ ته واخیستل، او بل DCA لاره د کال په جریان کې تا هره میاشت $10,000 ور اچول، تر آخر کال پورې دوه لارې لري. یو خو امکان دا ده چې دا 220 یا 200 چې شیرز تا لمسم کې اخیستي ول، دا کېدای شي ته DCA کې 240 یا 260 شیرز واخلي د کال په آخره پورې، کال په جریان کې چې څونه وخت راسي. ولې چې هغې کې داسې میاشتې به هم راغلي اوسي چې پرایس یې ډېر ټیټ راغلی، داسې میاشتې به هم راغلي چې پرایس یې ډېر جګ تللی اوسي. هغه دپاره 200 هم کېدلی شي، 260 هم کېدلی شي. لمسم انویسټمنټ کې یا کوم پیسې چې ته یو دمې ور اچوي، دا هم خپله فایده لري، خپل نقصانات دواړه لري. او دا راځمه کرپټو کې هم بیرته تاسو ته وایم چې DCA کرپټو کې په کوم شکل استفاده کېږي. اوس که چیرې ته کوم سټاک کې، کوم کوین کې، کوم هم مارکیټ کې ته انویسټمنټ کوې، که چیرې ټولې پیسې د یو ځای ته انویسټ کوې او هغه پرایس یې ټول نه لاندې، مطلب خپل لوویسټ حالت کې اوسي، هلته که ته انویسټ کوې کېدای شي فایده کې. خو عموما سټاک مارکیټ کې چې ولې سټاک دونه والیټیلیټي نه لري، کولی شي ته په سټاک کې یو ځای پیسې د واچوې. کرپټو کې ټول نه غټه اشتباه بدایي. هلته چې څونه ته پروفیټ کوې، ولې چې تا $10,000 هلته واچول، یو کال بعد د دې پرایس کېدای شي تا 200-300 چنده جګ شوی اوسي، نو هغه کال کې تا ډېر زیاته فایده کوي. مګر دې حالت کې که ته چیرې DCA کوې، دلته نقصان ده. اوس چې هغه پرایس ټول نه خپل لوویسټ پوینټ کې ده او ته هلته $10,000 اچوې، بل میاشت هغه جګ شوی اوسي، دلته جګ پرایس کې بیا اخلې، دلته جګ پرایس کې بیا اخلې، بیا یې جګ پرایس کې اخلې، نو هغه کوم فایده چې دا منځ کې ده، دا تا نه د لاسه ځي. نو هغه دپاره دې وخت کې DCA بیا ښه نه ده. دې وخت کې بیا ټولې پیسې یا لمسم انویسټمنټ دلته په درد خوري. اوس دا باید تاسو وپېژنئ چې کوم سټاک کې، کوم مارکیټ کې ته انویسټمنټ کوې، هغه کوم حالت کې د مارکیټ، او ما ته کوم انویسټمنټ ښه ده. اوس راځو د DCA په کرپټو کې څه رقم ته موږ استفاده کولی شو. کرپټو کې بیا موږ دوه ټرمه لرو. DCA لرو، دې کې لمسم کرپټو کې موږ بیخي انویسټمنټ نه کوو، سټاک کې کولی شو. او بای اینډ ډپس لرو. بای اینډ ډپس مطلب چې پرایس کله لاندې راغلی اوسي، هلته یې واخلئ. DCA څه کوي؟ ته همیشه چې کله کرپټو مارکیټ کې انویسټمنټ کوې یا یو کوین کې انویسټمنټ کوي، ته د خپل ټوټل پیسو د ټوټل کیپیټل 10% یا 15% ته انویسټمنټ کوي. مثلا ته $100 لري، اوس د هغه نه ته انویسټمنټ کوي یو کوین کې چې هغه د پرایس $1. اول خو ته داسې کوي چې د خپل د $100 10% یا 20% ته انویسټ کوي خپل
په دې کوین کې مثلا $1 کې چې پرایس ته 100% انویسټمنټ کوي د $100 نو $100 پرایس یا $100 قیمت کې تا هغه واخیستو. تا سره اوس هم $80 نور بیک اپ کې تا سره شته دي. فکر وکړئ چې دا پرایس راغی راکته شو د $1 نه $0.5 ته. نو DCA والا څه کوي؟ $0.5 کې یو $100 نور اخلي. $100 نور چې اخلي فایده چې ده دلته دې پوینټ کې دا اخیستی و او دې پوینټ ته راغلی ده دې پوینټ کې بیا واخیستو. که چیرې ده نه اخیستو نو ده ته لازم و چې دا پرایس کله هم بیرته چې $1 ته راشي د دغه تاوان چې کوم پکې کړی و هغه ووځي ته نه. مګر DCA چې ته کوې دلته یې اخلې $100 تا مخکې اخیستل $100 د نور واخیستل اوس $0.5 نه کله چې دا $0.15 ته راشي خپل تیر تاوان ټول راباستلی شي. ضرورت نشته چې بیرته خپل پوینټ ته راشي. خپل پوینټ ته چې بیرته راغی نو هغه چې کوم لاندې تاوان کړی و د هغې ډبل فایده هم ترې نه اخیستلی شي او هغه نه بعد چې څونه پاتې د هغه نوره فایده ده. دې دپاره DCA کوي او هغه DCA دپاره دوی پیسې انویسټمنټ کې پرېښي اوسي ځان سره 1 2 3 سټیپه کې خپل DCA برابر یو دفعه لاندې راغی. هغه هم د انالیسس په حساب پوهېږي چې کوم کوم پوینټونو پورې امکانات لري که چیرې دا لاندې پاس لاندې راغی نو دغه پوینټ کې زه کولی شم واخلم. که دې نه بیا پوهېږي چې پاس سي پرایس که لا نړو مارکیټ والیټیلیټي د وجې بیا لاندې راغی بیا ته پوهېږي چې دغه پوینټ کې زه باید نور واخلم. د ورځ په اخره کې پوهېږي چې دا بیرته پاس ځي. اوس بای اینډ ډپس والا شی کوي هغوی DCA نه کوي. هغوی څه کوي کله هم چې پرایس لاندې راځي د لاندې پوینټ کې اخلي بیا ځي پاس بیا لاندې راځي بیا د لاندې پوینټ کې اخلي ځي پاس بیا لاندې راځي د لاندې پوینټ کې اخلي. بای اینډ ډپس کې اوس فرق شی ده او نقصان شی ده ولې چې دا ډپس هر وخت سړی رانیولی نشي. بعضې وخت هم درنه تېري چې کله ته ډپ ته راځي دا پوینټ په نښه کړی او هغه ته کله چې چک کوي بعضې وخت درنه تېر شوی اوسي راغلی اوسي بیرته پرایس جیږدلی اوسي. نو دې دپاره بای اینډ ډپس کې سړی ډېر زیات اکټیو اوسي په هغه مارکیټ کې ډېر چیکینګ کوي مارکیټ چک کوي ګوري څه وخت شی روان ده څه رقم ته روان ده کله راځي هر دقیقې چې کوي. DCA کې مشخصه مغه یو پرایس واخیستو کله هم که لاندې راغی خپل انویسټمنټ پکې دوباره کوي کله که لاندې رانغی ما خپل پروفیټ ټارګیټ چې چیرته ایښی اوسي هغه ځای کې مارکیټ نه اوسي. نو یو مختصر تشریح وله د لمسم انویسټمنټ د DCA او بای اینډ ډپس. امید لرم چې پوه شوي اوسئ. کم مفید و تاسو ته نو چینل سبسکرایب کړئ ویډیو شیر کړئ بل آیکن باندې کلیک کړئ چې داسې نور ویډیوګان نه باخبر اوسئ.